ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. درود شریف آئے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء کرامو او د دې لوی اجتماع حاضرین مسلمانان ورونو، نن تاسو په داخلي کې په هنګو شهر کې د مدرسه تحفیظ القرآن د ماشومان ختمونه دي او ګڼ شمېر بچیان حافظان جوړ شو او د دې مدرسې محتمم صاحب محترم جناب قاری حافظ منظور احمد صاحب حفظه الله داغه د مدرسین او مهنت او خواري دا چې نن ګڼ شمېر واړه او کوچنیان الله د قرآن شریف حافظان کړل او دا مدرسه د حفظ د تجوید او د قرآن شریف خدمت کوي. اللہ ذوالجلال دے دا محترم رور قاری حافظ منظور احمد سے او دا غفر چه سمرا مدرسین دی دا طولو دا اللہ دا خیر او دا برکت او دا عافیت جو نصیب کی. دا چه دل دا رور آغلیم دا دیر گران قدر رور حاجی شفیع الرحمن صاحب او دا حاجی صابر صاحب دی والد محترم حاجی عزیز الرحمن صاحب حفظه الله په دعوت باندې هغه ما ته دعوت راکړو مخکې راته ویل وی هنګو ته ورازي الته مدرسه ده ما وی ښه بیا راته د اماراتو نه ټلیفون وی هغې له باندې ما وی بلکل بلان شه. حاجی عزیز الرحمن صاحب محترم ډېر نیک انسان دی او ډېر بابرکت انسان دی او بچی والا خدای پاک ډېر عجیبه ورکړي. حاجی شفیع الرحمن صاحب داغه بچی دی عتیق الرحمن صاحب او صابر صاحب ور پرون دلته دی راغلی پرون تاسو د اجتماع راغلی بیګا او سبا بیا روان دی. تاسو سره مینه ده مدرسې سره مینه ده موږ سره محبت دی چې دوه ورځو له دې ته دومره اوږد سفر کوي او بیا واپس ځي. دغه رنګې بیګا حاجي شفیع الرحمن صاحب ما سره په ټلیفون ډېر اوږدې خبرې زه تللی وم دوبۍ ته دوی سره پاتې شوی ډېر دیني سړی دی او ډېر معلومات لري د دین
او د قرآن شریف ډېر آیاتونه ورته یاد دي، ډېره طالبي کړې ده. او الحمدلله چې څومره زمونږ د علاقې علما دي او څومره قاریان دي او د مدرسې د مشران دي، نو دوی هلته اکرام کوي، عزت یې کوي، قدر یې کوي. نو به دغه خلک زمونږ د علماو سره چې مینه ساتي او محبت ساتي او په زړه کې د دین جذبه یې، زمانونو دا ډېره لویه خبره ده. موږ د زړه نه ورته دعاګانې کوو. نو محترم جناب حاجی عزیز الرحمن صاحب او محترم جناب حاجی شفیع الرحمن صاحب او صابر صاحب او دی نور بل برادر محترم هلکه مانه نوم محبوب صاحب، حاجی محبوب صاحب، هغوی ټول د الله پاک خوشحاله کړي سره د بچو او د دې مدرسو سره، خصوصا د دې مدرسې سره چې کوم محبت کوي او کوم مینه کوي، الله یې د هغې برکتونه په دواړه جهانه نصیب. زما ورونو د دین مدرسې بیا چې د قرآن شریف مدرسه دا په مخ د ځمکه بهترین ځای دی ورونو ګورئ. حضور پاک فرمایي خیر البقاع مساجدها، وی په ټولو کې بهترین ځای جومات دی. دا بهترین ځای دا جومات په ځمکو کې ولې بهترینه ده؟ ځکه په جومات کې د الله عبادت کېږي، مونځ پکې کېږي، تلاوت پکې کېږي، اعتکاف پکې کېږي. نو جومات کې څه کېږي؟ عبادت. مدرسه کې څه کېږي؟ مدرسه کې د قرآن درس کېږي، مدرسه کې د پیغمبر مبارک روړلی شوي دین ښودلی کېږي، مدرسه کې د خلکو د عقیدو د اعمالو اصلاح کېږي، مدرسه کې د پیغمبر مبارک مشن چلیږي. د حضور پاک په مقاصدو کې یو مقصد دا دی. قرآن شریف کې الله فرمایي یا ایها النبی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، چې کوم قرآن تا ته الله نازل کړی دی دا خلکو ته ورسوه. دا مدرسه هغه ده چې دلته حافظان او قاریان خلکو ته د خدای قرآن رسوي او د الله د کتاب خدمت کوي. د دې نه بهترین ځای بل نشته چې د چا د خپل رب سره مینه د الله سره، نو د الله د کلام سره به یې مینه. ورونو زه چې د چا خوښ یم زما خبرې به هم خوښ او چې ما سره د چا محبت نی نو زما خبرو سره به محبت نی. نو قرآن د چا خبرې دي؟ د الله پاک. نو چې د چا د الله سره مینه نو د خدای د قرآن سره به یې مینه. او چې څوک د الله د قرآن خدمت کوي چې هغه حافظ دی او قاري دی او ملا صاحب دی، هغې سره به مینه کوي. او چې کوم ځای کې د الله د قرآن خدمت کېږي د هغه ځای به مینه ساتي. نو زما ورونو تاسو چې څومره یې ټول دوستان، زما خو دا درخواست دی تاسو ته چې د یو یو بچي نه عالم او حافظ جوړ کړئ. جوړوه به که خیر انشاءالله که صرف ستاسو علاقه دا هنګو او دا طرفونه دا په دین ډېر آباد دی الحمدلله. دلته ډېر عالمان دي د خدای فضل او ښه جید تکړه تکړه عالمان او د حدیث استادان او مفتیان دلته موجود دي او ډېر طالبان دلته موجود دي د دین او ډېر حافظان او قاریان موجود دي. او چې څومره عوام دي د دې علاقې الحمدلله د خپلو مدرسو سره او د خپلو علماو سره او قاریانو سره محبت او مینه هم ساتي. خو بیا هم کوشش وکړئ چې د خپلو بچو نه دین عالمان جوړ کړئ. قسم دې د دین عالم او قاري خدای ته ډېر ګران دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الملائکة لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم، چې د دین طالب ته فرشتې وزرې خواره کړي. نو د حدیث علماء توجیهات هم کوي، خو د اکثر علماوي حدیث په ظاهر محموله. لکه څنګه یو بادشاه راشي یو علاقې ته یو وطن ته، نو دوی ورته ریډ کارپېټ خور کې سور کارپېټ د هغه خپې خو د خورو کېږي نه، خټه خو نشته چې خپې د خټو شي، دا د هغه عزت او اکرام وي کارپېټ ورته خور کېږي. دغه رنګې د دې ملا صاحب د طالب او د دې حافظ طالب فرشتې اکرام کوي، عزت کوي، نو خپلې وزرې ورته خورېږي. مولا علي قاري صاحب دا د حدیثو یو شرح یې د مشکات لیکلی مرقات. علي القاري لوی عالم دی او لوی محدث دی. هغه لیکي یو ملا صاحب و هغه به درس کاو، نو په دې خپو باندې شل و معذوره،
نو شاگردان ورته وی ته په دې خپو ولې معذور یې هلې نه وې اخره کې چې طالبانو مجبور کړو بیا یې لوی وی دا حدیث پې د وړاندې تېر شو چې فرشتې د دین طالب ته وزرې غواړئ نو ما ټوکه وکړه خندا مې وکړه ما وی اوس به موږ د دې فرشتو وزرې ماتې کړو وی هغه چې په خپو شل شوی یم تر اوسه پورې شل ناست دی د دین طالب ته فرشتې وزرې غواړئ مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه ډېر لوی محدث تېر شوی او فقیه الامت و د خپلې زمانې د معقولاتو منقولاتو امام ورونو او هغه زمانه کې پاکستان هندوستان بنگلادیش یو ملک و نو د علماو به ورته قطب الاقطاب وایي یو ځل یې طالبانو ته درس کاو نو باران شو چې باران شو طالبانو کوټې ته منډې کړې کتابونه یې اوچت کړل چې دا به لانده شي او موږ به هم لانده شو نو کتابونه یې واخیستل او کوټې ته طالبان لاړل مولانا رشید احمد گنگوهی صاحب یوازې پاتې شو دې لاړ پیزار ته چې دا کوم ځای پیزار او سپلی کېړی پرتې هلته خپل څادر وغواړو او د طالبانو پیزار یې پکې واچوي ټول د طالبانو سپلی او پیزار یې غونډ کړل او څادر یې اوچت کړ په یوګۍ کېښود او جومات ته مدرسې حال ته دننه شو طالبانو چې وکتل ټول په چغو په ژړا شو وی حضرت داسې وشو دا خو غټه بېادبي وشوه موږ خو خیال نو معافي غواړو زموږ څپلی تا موږ پسې راوچته کړې ته خو زموږ شیخ یې او بیا هغه برکتي څادر کې دې واچولې چې کوم څادر موږ د خپلې سینې پورې برکت لی نیسو او موږ یې د سترګو پورې نیسو نو تا په هغه برکتي څادر کې زموږ څپلی واچولې صاحب دا خو موږ غلطي وکړه بېادبي وشوه معافي غواړو مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه ورته فرمایي وی بچیس بېادبي نشته وی قسم دې ستاسو د څپلو قیمت زما د څادر نه بهتر دی زما څادر زما په اوږه پروت دی او ستاسو د څپلو تلي چې دا کم په ځمکه لګي په دې باندې د فرشتو د وزرو دوړه او خوره پرته ده تاسو خو زما نه قیمتي خلک یې د چا په زړه کې چې د خدای مینه او د الله د کلام د قرآن شریف مینه وي او د طالب به مینه دا طالبان څه کوي د خدای دین او قرآن زده کوي دا طالبان څه کوي د خدای قرآن یادوي شپږ نیم زره کم و بیش آیتونه چې ژبه هم پردی ده آیتونه متشابه دي دا دوی په دې خپل زړه کې محفوظوي ولې دا د قرآن سره مینه ده د دې د مور او پلار د قرآن سره مینه ده نورو تاسو ته هم دا درخواست دی یو یو بچي نه به حافظ جوړوئ او عالم به جوړوئ او د حافظانو او د علماو سره به قدر کوي زموږ د دین په دې امامانو کې یو ډېر لوی سړی تېر شوی دی حضرت امام مالک رحمت الله علیه دته به امام دار الهجره وي دارالهجره د مدینې منورې لقب دی د هغې نوم دی د حضور پاک د هجرت دی ډېر مبارک انسان ورونو په مسجد نبوي کې به د حدیثو درس کا او مسجد نبوي کې به کوم ځای ناستو فی روضة من ریاض الجنه چې تاسو ورته ریاض الجنه وایئ چې نن سبا د 2 رکعاتو ټیم پکې چاته نه میلاویږي هلته به د حدیثو درس کا او هلته به کوم ځای ناستو چې کوم ځای به عبدالله ابن مسعود ناستو او عبدالله ابن مسعود به کوم ځای ناستو چې کوم ځای به رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف ته ناستو خاص ځای قیمتي ځای هلته اوس هم یو ستن لګېدلې ده اسطوانة السریر دی پې په شین خط بڼه لیکلی دا د عایشې بیبي د کوټې د دروازې سره خوا کې ځای نو هلته به امام مالک د حدیثو درس کوو دومره د مدینې سره مینه ورونو چې په مدینه شریفه کې په سورلی نه ګرځېدل حالانکې په سورلی ګرځېدل منع نه دی حضرت ابوبکر عمر عثمان رضوان الله عنهم اجمعین حضرت علی مرتضی رضی الله عنه دا ټول په سورلو ګرځېدلي خو هغه مدینه شریفه کې په سورلی نه ګرځېد هغه به وی په کومه خاوره کې چې حضور پاک لاندې دفن دی نو مالک به په هغه خاوره کې په سورلی نه ګرځي او د خپو د ګرځېدو نه مې مخلص نشته څه وکړم نو دې ته عاشقانه مزاج وایي
نو یو ځل د حدیثو درس ته ناستو طالبان ورته ناست یو سړی راغی راتلو سره د خلکو په اوږو قدمونه وانشتل او امام مالک له مخکې راغی او چې څنګه راغی نو ورته وایي صاحب دا درس دی بند کا درس یې پې بند کړه وی را ولاړ شه را پاسه نو پیسه وی را تر غاړه وځه نو تر غاړه وته وی یو اجازت راکړه چې دا ټنډه درته ښکله کړم دا تندی درته چاپ کړم وی ښکل خلک حیران شو ځکه د هغه درس کې به ډېر لوی خلک ناستو څوک یې درس کې ناستو امام شافعي شاګرد محمد ابن حسن شیبانی دی شاګرد دی عبدالله ابن مبارک داسې لوی لوی د علم غرونه یې شاګردان دي نو امام مالک ورته ویې وروره یو څو غلطۍ دې وکړې ویې لومبۍ غلطي خو دې دا وکړه چې د خلکو په اوږو دې قدمونه راوانشته رسول الله مبارک فرمایي من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا الى جهنم د ترمذي حدیث دی چې چا د خلکو په اوږو قدمونه واخیستل او مخکې راغی د ځان له جهنم ته لاره جوړه کړه دا ګناه ده ولې یو خو د کبر او کې استکبار بل د بل مسلمان ته ضرر ورسو بل مجلس ته ګډوډ کړو چې څوک دا په منځ کې راځي مخکې ټول خلک هغه ته متوجه شي استاد او شاګردان نو مجلس ته ګډوډ کړو نو ورونو چې کله راشه آداب د مجلس ته چې مخکې به نه راځي شاته مکې ان که لارئ نو بیا خیر دی یا څوک مشر راشي نو هغه له خلک لاره ورکړي نو یو خو دې دا تخطي علی رقاب الناس د خلکو په اوږو قدم واخیست دا د ګناه دویم څه په ما د حدیثو درس بند کړ د حدیثو درس بندول هم بیادبي دریم ځل ځان ته ولاړ کړم خو دې درولم او راغاړه وتې څه چل شوی دی او زه یې بیا په دې تندي ښکل کړم دا ول هغه سړی ورته وایي صاحب دا یو څو غلطۍ مې بېشکه وکړې قصدن مې کړې دي د یو حرس ته لاس وی بیګا ما خوب لیده تا دلته درس کې په دې مسجد نبوي مبارک کې او حضور پاک مبارک سره د ملګرو راغی رسول الله مبارک چې چا په خوب کې ولید حدیث کې راځي من رآني فی المنام فقد رآني فإن الشیطان لا يتمثل بي چې چا د په خوب کې ولیدم یقینا یې زه ولیدم شیطان وایي زما په شکل نشي راتلی دا حدیث په اعتبار د مفهوم او په اعتبار د قدر مشترک ورې تواتر ته رسېدلی نو رسول الله مبارک راغی او ملګري ورسره او راتلو سره تپوس کوي این مالک ابن انس امام مالک څه شو وی چا ورته وی صاحب هغه دې ستا په ګدۍ ناست دی او د حدیثو درس کوي وی رسول الله مبارک وفرمایل اواز کوه وی تا ته چا وی چې حضور پاک دې غواړي فقمت ترعد فرائصک نو ته پاسې دی او دا ولې دې رپېده یارېدې چې خدای رسول الله مبارک به راته څه فرمایي وی حضور پاک درته څه وایي وی مه یارېږه وی ځان ته یې راغاړه باسه او د خپلې مبارکې سینې پورې جخت کړې او په دې تندي یې ښکل کړې ګوره رسول الله مبارک څوک ځان ته راته راغاړه باسي امام مالک څوک ښکلی څوک چپی امام مالک سے یو بادشاه یو وزیر یو لوی سرمایه‌دار یو لوی کارخانه‌دار یو لوی مالدار ځان ته نه راته راغاړه باسي امام مالک راغاړه باسي او په تندي یې ښکلی ولې هغه ته پته ده چې زما مشن دی ملا صاحب په لاس کې اخیستی هغه ته پته ده چې کوم مقصد د ده الله رالېږلی انما بعثت معلما چې خلکو ته دین وښیم هغه کار نن دی ملا صاحب په لاس کې اخیستی دی زما ورور د پیغمبر مشن څه دی قرآن رسول دین رسول خلکو ته د قرآن تلاوت ښودل خلکو ته قرآن یادول خلک د قرآن په معنا پوهول دا د پیغمبر مشن دی ترکت فیکم امرین حضور پاک وایي دوه شیان مې درته پرېښي لن تضلوا ما تمسکتم بهما تر څو چې مو په هغې منګولې لګولي او تر څو مو پې اخذ کړي عمل کړي نو ګمراهان کېږئ به نه کتاب الله و سنتي یو د خدای کتاب او یو زما سنت نو د پیغمبر نه څه شی پاتې شوی
حضرت ابو هريره او حضرت انس وی ما ترک درهم ولا دینار سی پری خینه دی درهم دینار حضور پاک نه قرآن او سنت پر دی نو چې څوک قرآن او سنت داس کې ونی ته ودانې خدمت کوي دا د پیغمبر وارث علماء په قدر کوي د مارونو احترام وکوي او دا یو بچی نه عالم جوړ کې عالم دا موږ په ذهن کې یو سوچ راځي شیطان موږ ته یو وسوسه اچوي سوای یسه کدا بچی نه عالم جوړ کړ او مولا دې جوړ کړ ډوړې بل کم دی نه افسر بجوړ کو ډوړې ما ملاوي ها ډاکټر بجوړ کو تنخواه والی انجینیر بجوړ کم تنخواه والی دکان ورته باسم تجارت بکې بلا پیسې بغټي نو کدن میں مولا جوړ کو حافظ میں جوړ کو دې بس خوري دې بس کې دا یو سوچ زمون په ذهن کې سوچ دا دې سوچ زاله درته ډېر داسې دي چې موږ سره علم کړی دی او دوره حدیث یې کړی دی او پلار ورته وي زه دوبه تا زه سعودي ته مزدوري کا زه دکان کاوه یا لکه ما خو علم وکړ اته کار مې مدرسو کې تیر کړ وې سبا خوري خدا باندې سخوري بچي باندې سخوري دا یو سوچ دی ما خپل یو شاګردو ما ته پلار راته وایي چې دکان ته دا ما ویلې وایي چې بچي باندې سخوري دا به سخوري مې پلار ته ټلیفون وکړ مې دا خدای نه ویری الله نه ویریږه خدای دا بچي عالم که خلک د بچو علم غواړي د الله نه او تیز دکان ته کې نو چې دکان ته د علم تیار شو ولې ظلم کې وایي چې دې بس کوي بچي به سخوري مې تر دې کې الله دې اوه رزق ته چا لاس کړي داسې نه شوق سره وایي رازق څوک دې خدای ورکړي رزق نه خدای لاس کړي مولا له خدای روزي نه ورکړي حافظ له خدای رزق نه ورکړي کوم خدای چې کافر له ورکړي د خدای دشمن دی او چې د خدای قرآن ته ناس دی غله نه ورکړي خره د خبر زمونږ سړي په مدرسو کې دا خلک وایي د مولا څه تنخواه ده خو 3 او 4 زره تنخواه واقعي زمونږ په مدرسو کې د یو استاد 3000 4000 5000 تنخواه دا که داسې د ښاریو مدرسې وي او ګټې وي کېدای شي 5000 وي ګڼې د ګټ شیخ الحدیث 9000 او 10000 دا تنخواهګانې دي عامه تنخواه دا 4000 او 5000 تنخواه ده ما یو ځل وی سرو 15000 زمونږ د استادانو او د حافظانو غریبانانو 2000 3000 2000 څه شي یو بل څه نه مې تاسو کو مې تنخواه زو د 2000 خو د خلک دروازه ګټي نو ما یو ځای کې وې مې زمونږ د علماو تنخواهګانې 4000 یو بابا راته وایي دا د میاشتې مې نه دا د ګنټې تنخواه خو مې د میاشتې وی په دې ستاسو گزاره کېږي په 4000 میاشت مې بابا جي په دې کې موږ له خدای ډوډۍ راکړي په دې کې موږ له الله جامه راکړي په دې کې موږ له الله بوټان سپلې پیدا راکړي په دې کې موږ بچو له خدای روزي ورکړي په دې کې الله په موږ حجونه عمره هم کوي وی دا څنګه مې په څنګه ونه پیګم او خدای راکړي هلکه څومره علما چې دلته ناست دي رښتیا وایه خدای ډوډۍ درکوي که نه درکوي ډوډۍ خدای تاسو نه خو مونږ ښه ډوډۍ خوړه تاسو څه خوړه دش کچالان الوګان تیپر بټینګان لاون دا تاسو خوړه ګډان ټول مونږ ووایه په کې کې ما چرګان مونږ خوړه سونه مونږ خوړه قربه مونږ خوړه ته خوراک خدای په مونږ کړی الحمدلله خدای مونږ له خوراک قسم نه راکړي ته ډوډۍ راکړي مینت راته خلک یو سم یو ځای کې بلا راچاونې امید ته مونږ سره وخت یې راي دګي سار کړم وی ډوډۍ تیار مې نه سار مو خوړل نو ټل ته دا خورو ها خلک دا عوام په دې ډوډۍ پسې لیونی ګرځي غلاګانې ولا کوي مونږ له خدای مفت راکړي نه خورو ډوډۍ خو خدای موږ ته راکړه زمونږ د مولیان صاحبان چې څونه ډوډۍ خوري قسم دی که دومره تاسو خورئ دوی درته هغه نه کوي زمونږ د مولیان صاحبان ټول د ډوډۍ د لاسه ناجوړه پراته دي ما ته یو ځل ډاکټر صاحب دارو لیکل وایي دا به په ناره خورې مې ډاکټر صاحب ناره څه ته وایي
وی ته نهاره نه پېژنې مې نه نو وایي چې کله وږې مې زه وږې نه یم زه موړې ما ما له داسې دارو راکړه چې په مړیا خورم چې ډوډۍ راله ازمه کړي ته ما له دا نارې راکړې وی نه سار وختي خوره که نه مې سار هم زه موړی ماسخوتن مې خوړلي چې د پېشمني پاسم بیا وخورم بیا چې سار پاسم بیا دومره موړی یم چې خوراک ته زموږ له نه کېږي الحمدلله روزي موږ له خدای راکوي روزي رسان څوک ووایي څوک سره ووایي وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها الله ويروزي فرمان إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر الله ويروزي ذا فراخهم وقتنكم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين روزي رسان الله دیوی ډوډۍ به د کوم ځای نه ماشاءالله ډوډۍ مونږ وخوړه تاسو یې سم نه دي خوړلی ګډان او چیلي او چرګان دا مونږ وخوړل او زمونږ د برکت یې تاسو هم خورئ یو ځای کې یو پروګرام اتفاقا بره جومات کې پروګرام و هغه لاره کې د چرګانو دوکانونو دی خوا زه چې هغه جومات ته بره تلمه خلک هم ډېر زیات وه چرګان خلکو ته مې وې مې اوس هم چې راتلم د هغه چرګانو به یو بل ته ویلي چې هغه د بیا راغی مې موږ چې راشو چرګان حلالېږي تاسو یې وخورئ موږ یې وخورو روزي خدای سره ده رزق الله سره دی زمونږ دا مولیان صاحبان اکثر چې ډاکټر ته لاړ شي نو ډاکټر ورته هغه شی په دې وجود کېږي ایکسرې الټراساؤنډ یاره مولوي صاحب ته خو ټیک ټاک یې ما خو ایکسرې وکړه الټراساؤنډ مې درته وکړو او مشین والا هغه سټیټسکوپ په دې وجود ګرځئ ته خو تا کې خو څه بیماري نشته دویم ډاکټر دی هسې غریب ځان لم پیسه لګي او ډاکټر دی پریشانه کړی د دې سر نه د دې خپو پورې په دې مرض در پسې ګرځي خو سم ورته ووایه چې ډاکټر صاحب بېګا مې شی ډېر خوړلی زموږ ملیان چې ناجوړه دي دا دوی درته نه وایي زه یې درته وایم د ډوډۍ د لاسه ناجوړه خدای ډېره ډوډۍ راکوي الحمدلله او الوا خو پرېږده په الوا خواځې تاسو هم بدنام کړي یو که نه یو ځای کې الوا پرته وه ډېره مزېداره وه نو ما هغه خوړه نو ما دا شوګر لږ څه وخت یو پټ زیات شوی نو ما ته ملګري مه خوره مه خوره مې ولې وایي خوږه ده نو خو مې خواږه ښه دي که نه نه وایي شوګر اوچتی ډېره مزېداره الوا ګل پر له شوګر اوچت کړي مې دا چې وخورم څونه شوګر به اوچت کړي یو درجه به اوچت کړي دوه درجې به اوچت کړي یو درې درجې به اوچت کړي دومره خطرناک شی نه دی او مې چې نه خورم ټینشن پیدا کېږي زه به خورم چې الوا مې ونه خورم ټینشن سره بلډ پریشر هم اوچتېږي او شوګر هم اوچتېږي دې خوږه الحمدلله موږ له خدای ښه خوراک راکوي او ښه بېغمه یې خورو الحمدلله او بچو علم وکړئ وګورئ هسې نه په دې خیال پې علم ونه کوئ چې یاره ډوډۍ دپاره پې علم کوم نه رزق به الله راکوي خو دا مې ستاسو د سوال جواب وکړو چې دا به نه وایي چې په بچې علم وکړم ډوډۍ به د کم ځای نه بچې حافظ کم ډوډۍ به د کم ځای نه دا سوچ به نه کوئ ایمان به مو دی چې روزي د الله په لاس کې رسول الله مبارک فرمایي چې کله د مور په ګېډه کې نطفه څلوېښت ورځې تېره کړي بیا څلوېښت ورځې علقۍ بیا څلوېښت ورځې مضغۍ او بیا پکې سا الله اچوي نو فرشته د الله نه یو څو تپوسونه کوي یو پکې دا دی چې مر رزق په الله روزي څومره څومره ده او څه ده دوه خبرې دي څومره ده او څه شی دی فیکتب وهو فی بطن امه دې د مور خېټه کې پروت دی د رزق ولیکلی شي نو روزي خو خدای لیکلې ده نو بچو باندې به علم کوئ که به نه کوئ انشاءالله په ډوډۍ به نه یادېږي چې ډوډۍ به څوک ورکوي ډوډۍ د خدای په لاس کې ده نو ما هغه باباجي ته وې مې باباجي دا څلور زره باندې موږ له ډوډۍ جامه هر څه خدای راکوي حجونه عمرې م کوم وایي دا څنګه مې په څنګه نه پوهېږم خو الله راکوي باباجي بیا وایي په څلور زره کې څنګه ستاسو هر څه کېږي ما یې بس کېږي که نه زه درته اوس څه ووایم بار بار یې څنګه کول خو پړۍ نه برابرېده اخره کې روان چې روان شو له جیب نه یو 15,000 روپۍ نوټ راوویسته او ما له یې راکړې دا زما نه طرف نه هدیه واله مې ډېره ښه مې باباجي ته دې خوا راشه مې تا څه وې وایي ما وایي چې دا څنګه په دې څلور زره ستاسو ګزاره کېږي مې دا څنګه
دا له جیب نه خدای ویستو زما جیب ته یې راوړل دا سګرټ وکړ روزي د خدای لاسې ده ته چې د هلکانو ته وایم د ځوانانو د بوډاګانو ته وایم چې مشرک ته خدای روزي ورکوي چې د خدای دشمن مشرک خدای ته کنځل کوي چې خدای له زوی دی ولور ده دا خو خدای ته کنځل شو که او خدای له ښځه ده دا خو الله ته کنځل شو عیاذا بالله مشرک له یې ورکوي بربند چې ګردي کوم هلک او جینۍ هغې له یې ورکوي زناکار له خدای روزي ورکوي سپول او پیشوګان او خنزیرانو له خدای ورکوي نو چې د الله قرآن ته ناستې رښتیا ووایه هغې له به خدای ورکوي که بیا نه ورکوي نو دا سوچ په وباسي علم وکړئ په بچو ملغلره ته یې جوړه کړي بچي باندې قرآن زده کړئ د دې بچي نه ملغلره جوړه کړئ نو ګوره خبره مې دې پورې کوله چې امام مالک صاحب حضور پاک ځان ته راته غاړه باسي او په دې ځای چپ کوي دا ولې ورته پته ده چې د ما مشر دې سړي په لاس کې اخیستی مولا راته غاړه باسي او قاري نو چې دنیا کې را غاړه باسي رښتیا ووایه نو آخرت کې به را غاړه باسي که به نه را غاړه نو هغه سړی ورته امام مالک صاحب ته وی صاحب وی په دې حرس مې دا غلطۍ وکړلې ما وی خدایه کله به د امام مالک دغه سینې د خپله سینه رسوم چې بېګا رسول الله مبارک ورپورې خپله سینه مګلې او کله به په دې ټنډ او تندي خپلې شونډې لګوم چې بېګا پې د رسول الله مبارک شونډې لګولې وی په دې حرس مې دا غلطۍ وکړې وروڼه امام مالک ورته څه وایي او ورته وایي وی بچی چې تا دا خبره وکړه ما اوسه پورې نه ده کړې اوس یې واوره وی زما دې د الله په ذات قسم چې کله د حضور پاک د احادیثو درس ته ناست یم په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت مې د حضور پاک سره ملاقات نه شوی هره شپه مې د رسول الله مبارک سره په دغه کیفیت ملاقات کې عالم د ډېرې لوی مرتبې خاوند او حافظ او قاری دا د ډېرې لوی مرتبې خاوند دی نو مولا سره او حافظ او قاری سره مینه کوئ او محبت کوئ او د خپلو بچو نه عالمان او قاریان یاد جوړ کړئ او د خپلې پیسې په دې علماو لګوئ او مدرسو لګوئ او په دې طالبانو غریبانانو یې ولګوئ دا خپلې پیسې دا پیسې په ارامخورو ولې لګوئ ډېر خلک یې په ډمانو پیسې نولي دمو له پیسې ورکوي اجلاګانو له پیسې ورکوي سودخوارو سره تعلق جوړ کړي په سودخوارو پیسې لګوي بېلمازو سره تعلق جوړ کړي په بېلمازو پیسې لګوي خدای ته وګورئ هغه خلک چې هغه د دین نه لرې دي په هغې پیسې مه لګوئ په دین والا خلکو پیسې ولګوئ په خپل مال کې او په خپل دولت کې د عالمانو حصې وکړئ د طالبانو حصې وکړئ د حافظانو حصې وکړئ او د مدرسو حصې وکړئ او چې محبت ساتئ د ملا او طالب او عالم سره او نیت سره په نیت هم پوهیو نیت به دا نه کوئ چېرې دا ملا صاحب پرون ما سره جنازې له راغلی و ځکه ورسره ښه کړم یا دا ملا صاحب زما بدي ده او جوړه کې منډې وایي ځکه ورسره ښه کوم دا نیت به نه کوې نیت به دا کوې چې دا ملا صاحب او دا حافظ د الله د قرآن خدمت کوي مینه دې د خدای سره شي دې د الله د دین خدمت کوي مینه دې د الله دین سره شوه دې د پیغمبر د علومو او د احادیثو نبویو خدمت کوي قسم دې مینه دې هغوی سره کوي نو ډېر خلک یې دې زمانه کې مولیانو پسې بد راتلل دا مولا داسې دی او دا مولا داسې دی هلکه مولا څوک یې تا لپاره مولا به څه کوي غریب ډېر خلک وایي دې مولایانو څه کړي دي ما وایي ته په سترګو ړوند دی نو زه څه وکړم تا څه کړي دا ډاکټر جوړ کړی دی زه قدر کوم زه د ډاکټر قدر کوم ولې که ډاکټر زما علاج ونه کړي زه به مونځ څنګه کوم روژه به څنګه نیسم د شپې په خېټه درد چې منډه به ډاکټر لا ورکړم زه د انجینر هم قدر کوم ولې چې انجینر ما له سړک جوړ نه کړي زه به کمه ځم زه د ساینسدان هم قدر کوم ولې ما له به میزایل جوړ کړي ما له به اټم بم جوړ کړي دشمن سره به جنګ به څه کوم زه د فوج هم قدر کوم ولې ما سره هدف ساتي زما د ملک دفاع کوي زه د پولیس هم قدر کوم ولې زما حفاظت کوي پولیس زموږ امن راولي زه د سکول د استاد هم قدر کوم زه د کالج د پروفیسر هم قدر کوم زه د دکاندار هم قدر کوم ولې ما له سبزي راوړي زه دې په بیه والم
زه د زمیندار هم قدر کوم ما د غنم کري د دې ټولو هم قدر کوو د دې ټولو احترام کوو دا ټول د دنیا دپاره لګیا دي او زموږ دا ژوند دی د دنیا خشته کړی دی لیکن مولا د کوم ژوند خشته کوي وایه دا خیرت د چا ژوند خشته کوي د قبر او دا ټول سرمایه ده او دا ټول وزیران او دا ټول صدران د ټولې دنیا او دا ټول کارخانه ده او دا ټول مالداریان یو ځای کا قسم په خدای دې مدرسې او مولانا قاری منظور احمد صاحب مدرسې چې کوم حافظان جوړ کړل دا ټول د خدای په نزد د حافظ د خپې دوړې ته هم نه رسېږي ملا خو حافظ جوړی ملا خو قاری جوړی ملا خو عالم جوړی ملا خو د پیغمبر وارث جوړی دا کمزوري شي ښکاري دا ته جوړ دین کمزوري ښکاري ستا په زړه کې جوړ د قرآن قدر نشته ستا په زړه کې جوړ د پیغمبر د وارث قدر نشته الحمدلله زما وروڼو تاسو ټولو نه دا درخواست دی چې خپل یو بچی عالم او حافظ به جوړوئ به انشاءالله که نه انشاءالله ورسره ووایئ او که چېرته بچي د نن لوی شوي دي او د دغه نه وتي دي نو د عالمانو حافظانو قدر او عزت به کوئ که خیر انشاءالله کوئ به انشاءالله که د علماو قدر کوئ او د علماو احتراس کوئ څه وایي ما ته نه ښکارېږي دلته الیکشن شته څه د قومي اسمبلۍ الیکشن ها ابوالنادر صاحب بچی مولانا عبیدالله صاحب ماته ماشاءالله ادا خو لا بله ماته پته نه وه اورېدلې نه پوهېږم نو علماو سره به تاسو درېږئ که خیر انشاءالله او د علماو قدر به کوئ کوي به انشاءالله که نیت به مو سي هیره شوه خبره هیره شوه نیت به مو سي چې دا عالم ما خدای ته نږدې کوي نیت به مو سي چې دا عالم د ما د دین خدمت کوي نیت به مو سي چې دا عالم د قرآن خدمت کوي دا عالم د پیغمبر د سنتو خدمت کوي او دا عالم ما ته د خدای او رسول دین را رسوي نیت به مو دی دا مینه د الله او د رسول سره او بیا په هر میدان کې به عالم پسې ودرېږئ ګورې ښه هر میدان کې به ودرېږئ عالم سره انشاءالله اوس هم دا چټ مال دویرا که زموږ د محترم اخوندزاده صاحب رحمت الله علیه بچی دی عبیدالله صاحب الیکشن ته ولاړ دی ټول ملګري به ورسره ښه د زړه د اخلاص نه تعاون کوئ که خیر انشاءالله کوئ به انشاءالله که نه ټول به کوئ دا فکر کوئ ماشاءالله ټول به تعاون کوئ نیت به دا کوئ دی پارلیمنٹ ته دی پارلیمنٹ کې څه ډېر خلک دا وایي یاره وایي دا سیاست سره د ملا څه کار دا یو پروپیګنډه د خلکو شروع کړې بربنډ به سیاست کوي په دې دنیا کې هر سړي ته د سیاست اجرات هم پکې اجر شته هغه هم قانون کې سیاست کولی شي ښځه هم کولی شي هر سړی یې کولی شي ملا به یې نه کوي حالانکې دا خو د ملا کار دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بادشاه وکړو حضور پاک وکړو حضرت عمر فاروق حضرت عثمان رضی الله عنه او حضرت علی رضی الله عنه دا ټول بادشاهان وکړو سلیمان علیه السلام داود علیه السلام بادشاهان وکړو دا خو د ملا کار دی زه درته صرف یو مثال در کوم زما ورور یو مثال دا هغه ورته ځکه واچوي مفتي محمود صاحب رحمت الله علیه مفتي صاحب چې کله د اسمبلۍ لومړی ممبر شو واقعه خو ډېره اوږده ده خو مختصر درته نو هغه زمانه کې قادیانې د باندې لا ټاپه د کفر نه ولګېدل قادیانې خو پېژنئ که مرزا غلام احمد قادیانې پېژنئ د پیغمبر دعوت چې د حضور پاک نه بس کړی د باندې لا د کفر ټاپه علماو لګولې وه په قانون کې نه و په هغې ډیبېټ وشو بحثونه وشو په اسمبلۍ کې او په اسمبلۍ کې د مرزا ناصر سره مرزا ناصر د هغوی هغه باطل خلیفه و د هغه سره مناظره چا وکړله مفتي صاحب رحمت الله نور علما مو دا مو وایي چې نور ورسره نو نوراني صاحب هم ورسره نور علما هم ورسره خو په اسمبلۍ کې د مرزا ناصر سره مناظره او مقابله چا وکړه مفتي محمود رحمت الله او قانون زموږ د 1973 آئین دفعه ده زموږ د ملک قانون دا جوړ شو چې مرزا غلام احمد
دے کافر دے سچے دے لکا چوک سر ہوا ہے او چسوکم دا رسول اللہ مبارک نا پس دا نبوت دعوی کئی دے بسی کافر بھئی دے بدان دا مسلمان نہ بھئی دا قانون جوڑ شو دویم سا قانون جوڑ شو دے بخپل عبادت خانے دا چکم دلی دا اخپل باطل عبادت کئی اگے تا مسجد نوی جماعت پوتا نہ دریم سے جوڑ شو کہ دے الیکشن تا ادری گی تو دا مسلمان پا حیثیت بنو دے گی قادیانے دا کافر او دا اقلیت پا بنیاد پا ادری سلورم سے بھائی دے بخپل مڑے دا مسلمانان و قبرستان کے نخ خائی دے بیدان لخپل خائی دا قانون دا چا دا برکت جوڑ شو دا مفتی صاحب دا برکت اللہ کوئی سکڑی دے علماء پہ سملے کے دا یو کار تے مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کرے دے کہ دا ما دا پیغمبر شملے اچھتا کرے دا دا ما دا پیغمبر ناموس رسالت محفوظ کرے دے اور دا ما دا پیغمبر مبارک سپینا جامع محفوظ کرے دا ما دا دے عشت نکی دا مانا ڈیرا لویا خبر نور دسو ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر شیرانی شاہ صاحب وی مفتی صاحب را دی مدینی منوری تا چکر دا قانون جوڑ شو مونگی ری رخی استقبالی او قبل مدینہ شریفہ کے دیلال او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک تا ادر سلامی کو دیر اچھا او بیا دا شیخین و حضرات و قبرون تا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اغیی تا ادر دن سلامی کو بیا باروت ویچے باروت واپس پا باب السلام را بیمون کو دوی چه حضرت تازو کو سلام کو بیا کوي یو بیا وردم ملک دمشه بیا ورشه کنه وینا دا خو مخبل سلام کو اوس رسول الله مبارک یو بل مقصد لروانه واه واه مونږ سره مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه چې بیا ورغه او رسول الله مبارک ته قدرت نو ډېر وچیان او سوي پیدا الله رسولا استاد دوباره بیا رااله د پاکستان دا مسلمان دا طرفنا تالا دا ناموس رسالت دا گٹ مبارک بات درکم چه پاکستان مسلمان ستا ناموسو گٹر دا پاکستان مسلمان پیسم لے کے ستا شملے اچھا تکلا اور دا پاکستان مسلمان پیسم لے کے ستا دشمن قادیانے غیر مسلم قرار کاؤ دا اللہ رسول دا رسول اللہ مبارک مخیطا والار دے دا اللہ رسول دا ٹول پاکستان دا مسلمان دا طرف نتاتا دا ختم نبوت مبارک با دا دیر دا کرمالا نور دو سورتا ملاما پیسم لے کے دا دین دفاع کئی دفاع اکثریت کراغی دو تہائی بیان نورم بولی شی ہو چینی او یو مولا پیر سب لے کے موجود دے نو باطل سر نشیو جاتو لے ایرون ستاسو دا مخلا چی قادیانے دے پہ سملے کے اوپا آئین کے کافری او کنا وایا مخلا ولی اس اگی زور لگے اس انگریزان برطانیہ امریکہ بلکہ اقوام متحدہ کے اکثر ملکوں نظور لگی با پاکستان امداد اندر کو قرضین در تختم خودتدار قانون بدل کا بدل سب قادیانی مسلمان کا آئین کے داغا عبادت خانے تا مسجد ہوا ہے داغا مڑے وہ مسلمان مقبرہ کے پریدا اگر مسلمان پہل الیکشن کے وہ مانا رونو دیتا تا تو تیاری ہے تیاری ہے ہوتا تم نہیں تیار دا سوڑا قوی دا سے وہ یو قسم دیتا نہیں ہوتا یار قادیانی کافر دیو کافر بھائی آئین کے کافر دیو کافر بھائی مسلمان دانتا نشوے لے انہیں مسلمان مونگ بنو اونے بڑے دا مسلمان مقبرہ کے مونگ پریدو اونے دا آگئی عبادت خانے تا مونگ مسجد وے دے پیغمبر پجامہ دار لگے نو مولا ستادہ دیا قیدی حفاظت دی پہ سب لے نمازہ تکورا خبر آسان اکلا اوٹ میں عبادت دے اس میں نتر ہوئے نیت پس کوئے نیت یدل اوٹ ور کوئے نیت بدا کوئے کدی بمالا پیسم لے کے ناموس سے رسالت تحفظ کئی انشاءاللہ تانیتوں کئی جی سواب ہو مجھے او دا دین خلاف کسو کم پیسم لے کے عواز اچھتا ہی لکہ دا والد محترم شیخ پشان ڈٹ کر ولار دے کیسے او نازد سے محترم کو ہمارے ارگران ہو زم پیڑ ارگران ہو ایک انسان تا خبر مخلاص ہے نو دا معلومو خلاصہ داشوا دا یو چه ټیرا کې چې خلک کوئی چې بولیان ټول منم په پجرامان صاحب نه مان
मावे खुदा से मिसाल को लगे कि सहाबा टोल मनम को अबू बकर और उमर और उस्मान और अली पके न मनम जो के जिदा बादशाह दे छे और नेकान टोल मनम उमर इब्न अब्दुल अजीज पके न मनम जो का बादशाह और पैगंबरान टोल मनम और यार पर पैगंबरान के हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम न मनम जो के जिदा बादशाह तो खबर जुमा टोल मनम खुदा पके न मनम जो का हमारा सर लपास तो खबर जुमात माने छत माने टोल पर माने जे मुलियान माने तो पैगंबर वारिसान दी जे कंबार माने पैसबले के तन्ना कसम देना खुदा मौलाना साहब द बरकत ना कायद जमीयत द बरकत दस्ता मदरसे पटकी तबलीग खानकाहुना टोल महफूज दे अल्हम्दुलिल्लाह तो खुलासा द खबर इस जवा टोल बया खबर कवे कि उठ पर खैरी उबैदुल्लाह साहब और यवाज तासो न तासो को और कवे हर यो मरगरे बोले शल उठना पैदा करेगा हां बस खैर ये दे कामयाब हम दे इंशाअल्लाह अल्लाह वाले से दुआ ज्ञान में अल्लाह इला मदरसा कामयाब की अल्लाह दे बरकतुना वर की और जब देर ग्रान कदर मुहतरम रो तो बिया और दुआ कोमा आज अजीजुर रहमान से मुहतरम और दादा बच्चे आज शफीउर रहमान से हाजी महबूबुर रहमान से और जमुन साबिर से मुहतरम जदल तमक सरनास थे और दली टोल बची दजला दुआ वाली खीजी ना मेरी रिजल्ट करे दे रे काम में नमाज करे और दनु में उलमा के दलाल से पीर से जुल्फकार से नक्शबंदी रहमत बरकत तो चिसुक लारशी दुई सर देरी और खिदमत दे गई अल्लाह दिलम खैर बरकत आफियतुना नसीब की अमा व तबीला यो बचे बदे आलम के शफीउर रहमान से तमे अब बिल्कुल तदना आलिम जोड़ो दा दुआ वतकू के खुदा द द्री वालो बच्चों के आलिमान और हाफिजान पैदा की व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन दरूद शरीफ रोड पर जमा हुआ।